طالبان سیاسی اړیکې پالي که ترهګریز ملاتړ پسې ګرځي. طالبان د سولې مذاکرې پر ځای ایران ته تللي. دا چې افغان مذاکراتي پلاوي څه ویلي په دغه ویډیو کې وګورئ، یو چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغان دولت مذاکراتي ټیم وایي نه ورځې کېږي مقابل لوري د جنگ ختمېدو لپاره رسمي مجلس او بحث ته آماده نه دی. د افغان دولت د مذاکراتي ټیم غړی نادر نادری پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د سولې ټینګښت او د افغانستان د خلکو له وژنو څخه مخنیوی د افغانستان د دولت او ولس لومړیتوب دی، او د افغانستان اسلامي جمهوریت هیات په پوره صداقت او اخلاص سره د همدې هدف لپاره په دوحه کې دي. خو نوموړی وایي نه ورځې کېږي چې مقابل لوری د جنگ د ختمېدو لپاره رسمي مجلس او بحث ته آماده نه دی. دا په داسې حال کې ده چې طالب مشران ایران ته تللي. ولسمشر محمد اشرف غنی تیره ورځ د کابینې په غونډه کې له بهرنیو ترهګرو ډلو سره د طالبانو د اړیکو په پرې کېدو ټینګار کړی او زیاته کړې ده طالبان باید اوربند ومني او سولې ته غاړه کېږدي. نوموړي د امریکا د نوي حکومت له هغې پرېکړې هرکلی کړی چې غواړي د دوحې پر تړون له سره کتنه وکړي. ولسمشر غنی دغه راز ویلي چې د سولې په برخه کې د امریکا او نړیوالې ټولنې همکاري اغېزناکه ده او دوی باید د سولې په برخه کې خپلې هڅې نورې هم ګړندۍ کړي. ښاغلی غنی له بهرنیو ترهګرو ډلو سره د طالبانو د اړیکو پر پرې کېدو په داسې حال کې ټینګار کوي چې تازه د ملا برادر په مشرۍ طالب پلاوی ایران ته تللی او له ایراني چارواکو سره پر افغان سوله خبرې کوي. بل طرف بیا په کور دننه تحلیل دا دی چې طالبان په ایران او پاکستان کې کورونه لري او له دغو هیوادونو څخه د افغان جګړې لپاره مالي او نظامي امکانات ترلاسه کوي. تیر یک شنبه د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب هم ویلي و چې طالبان خپلواکه نه دي او واک یې د هغه هیوادونو سره دی چیرته چې دوی استوګن دي.